پنجشیر چې د ساړه ژمي پر مهال خلک د سختو اقتصادي او طبي ستونزو سره مخ کیږي. سږکال د امارتي ادارو او نړیوالو خیریه مؤسساتو له لوري د مرستو یوه پراخه لړۍ پیل شوې ده. په دې لړۍ کې د 14,500 کورنیو سره 180 میلیونه افغانۍ نغدي مرسته شوې او پاتې کورنیو ته د خوراکي او غیر خوراکي موادو د ویش لړۍ روانه ده. د مرستو د ویش په اړه د پنجشیر والي الحاج حافظ محمد اغا حکیم وایي چې د پنجشیر ولسونه اقتصادي کمزوري لري او د ژمي پر مهال له ستونزو سره مخ وي. موږ د نړیوالو مؤسساتو او امارتي ادارو په مرسته هڅه کړې چې خلک په ژمي کې له ستونزو خلاص کړو. یک ماه پیش تقریبا ما به قطع مؤسسات بین المللی مجلسی داشتیم به شمول UN. باز اونها را دعوت دادیم دفتر مرکزیشان همه دونرای خارجیشان باز آمدن کلی ما ششتیم نیازمندی پنجشیر و مشکلات پنجشیر با امرایشان شریک ساختیم. الحمدلله فعلا در 7 ولسوالی پنجشیر به شمولی مرکز با 21,500 فامیل پولی نقد توزیع داریم امیالی و دیگه کمک های بشری در همه ولسوالی پنجشیر الحمدلله فعلا جریان داره و در مجلس اخیری که داشتیم دونرهای آمده بودن که پیش در پنجشیر فعالیت نداشتن و وعده کردن که انشالله پروژه های انکشافی و پروژه های عرصه صحت و تعلیم و انکشافی و کمک های بشری انشالله ما در سال آینده ازدیاد میکنیم در پنجشیر. د دغه مرستو په دوام د انصاري مؤسسه د ماشومانو د ملاتړ نړیوالې ادارې یا یونیسف مالي ملاتړ په وګونو ولسوالیو کې 11,500 کورنیو سره څه د پاسه 2.3 میلیونه امریکایي ډالر مرسته کوي چې هرې کورنۍ ته 207 امریکایي ډالر معادل افغانۍ ویشل پیل شوي دي. همدارنګه د کډوالۍ نړیوال سازمان IOM له لوري د نږدې 1,000 تنو سره 215 امریکایي ډالر معادل افغانۍ مرسته او د خوړو نړیوال سازمان WFP له لوري د نږدې 1,000 تنو سره د 3,000 افغانیو نغدي مرستو د ویش لړۍ پیل شوې ده. برای 11,241 فامیل تا فعلا سرویر انجام داده. این نکته که خود شما شاهد هستین این کمک ها از طرف دفتر یونیسف تطبیق کننده از او دفتر انصاری یا آرا و این کمک ها تقریبا از امروز صبح در سطح 2 ولسوالی بستای نقدی هست، بستای زمستانی که برای هر فامیل $201 مد نظر گرفته شده. طوری که شما شاهد هستین امروز این پروسه در ولسوالی پریان و ولسوالی آبشار توزیع از این شروع شده و برای هر فامیلی که گفتین $201 معادل از او به نرخ روز به حساب افغانی تبادل میشه و پول افغانی پرداخت میشه. یا مشاهدات فیزیکی ما خودمون از قریه جوتا داشتیم در سطح 7 ولسوالی به شمول مرکز. واقعا نیازمندی مردم بیشتر است. زمانی که یک سهمیه برای یک ولسوالی اختصاص داده میشه باز در یک قریه مثلا 100 فامیل یا 100 خانواده زندگی میکنه، برای 30 خانواده مثلا سهمیه داده میشه یا که باید اونا مستحق شناخته شوند یا که د یادې سیمې خلک وخت چې په دې سخت وخت کې ورسره مرسته کیږي. وایي پخوا به د ژمي په موسم کې له خوراکي توکو کمښت او د لارو بندېدو سره مخ وو، خو سږکال د اسلامي امارت او نړیوالو مرستې به زموږ ډېرې ستونزې حل کړي. باز هم تماما د مؤسسات خیریه و مؤسسات کمک رسان برنامه یونیسف که امروز مقدار پول به مستقیم متوجه کرده از ایشان تشکر میکنیم. دیگر در خواهان دوباره دیگر کمک های بیشتر هستیم با مردم ولسوالی پریان که چون که در ولسوالی پریان مردم مستحق زیاد است، دیگه کار پیشه زیاد ندارن، اقتصادشون ضعیف است. انجینر صاحب و آیتایی که در اینجا پول توزیع دارن از با ما مردم غریب و بیچاره و مظلوم یک جیان تشکری سپاسگزاری میکنیم. بعد از اون در ولایت پنجشیر خصوصا در ولسوالی پریان یک منطقه دور افتاده، مالداری ندارن، مواشیداری ندارن، تجارت پیشه نیستن، دهقان پیشه نیستن، ملکداری نیست، آبداری نیست، غیر دربار خدا و بس با مان خدا خودشون سه نمیجا دست دنچ کم یا کلانی که میشه. د نغدي مرستو ترڅنګ په دې ولایت کې د بیلابیلو ادارو له لوري د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې روانې دي چې د نږدې 1,000 کورنیو سره د خوړو نړیوال پروګرام له لوري د وړو غوړیو، دالو او نورو خوراکي توکو ویشل پیل شوي چې د 6 میاشتو لپاره به ترسره کیږي. دا مرستې به د ساړه ژمي په سختو شیبو کې د خلکو ژوند ته یو نوی امید ورکړي.